د خپل موبایل څخه خپل کمپیوټر ته انټرنیټ ورکړئ د کیبل په واسطه باندې. د کوم کیبل په واسطه باندې؟ د ډیټا کیبل په واسطه باندې. دا ډېر ایزي او اسانه طریقه ده. زه به تاسو ته په دغه ویډیو کې وښایم چې څنګه کولی شئ تاسو خپل سمارټ فون د کمپیوټر سره وصل کړئ او هغې ته انټرنیټ ورکړئ د ډیټا کیبل په واسطه باندې. یو ریډي؟ لیټس سټارټ. اوکې تاسو به لومړی خپل کیبل راواخلئ. یو اس بي ډیټا کیبل چې کوم اس بي ډیټا کیبل چې تاسو سره نو هغه به چې دی په خپل کمپیوټر کې داخل کړئ، یعنې په خپل اس بي ځای کې د کمپیوټر په اس بي ځای کې به چې دی ورکړئ. کله مو چې هلته ورکړه دین بیا به راشئ خپل موبایل ته او د چارجر پر ځای کې به د هغه کیبل ورکړئ تر څو ډیټا ټرانسفر شي. دین بعد د هغې نه به چې دی راشئ دلته سیټینګ ته. چې کله سیټینګ ته راغللی د موبایل سیټینګ ته به راشئ. لومړی موبایل سیټینګ ته چې به راشئ دلته به زه په سیټینګ باندې کلیک وکړم. کله مې چې په سیټینګ باندې کلیک وکړ بعد د هغې نه به چې دی دلته کنیکشنز ته راغلی. کله چې کنیکشنز ته راغلی بیا به چې دی موبایل هاسپاټ انټریټینګ دې ته به راشئ. کله چې دې ته راغلی بعد د هغې نه به چې دی چې شی آن کړئ یو اس بي ټریټینګ. کله مو چې دا آن کړل نو پس د دې نه به چې دی ما ته نوټیفیکیشن راځي زما کمپیوټر ته. زه به تاسو ته وښایم چې څنګه ما ته انټرنیټ راغلی. خبر به راشي خپل کمپیوټر ته. کله چې خپل کمپیوټر ته راغلی کله مو چې په موبایل کې هغه سیټینګ وکړو بعد د هغې نه به چې خپل کمپیوټر ته راشئ. کله چې خپل کمپیوټر ته راغلی لومړی به چې دی تاسو هغه آپشن چې دی کله مو چې آن کړل ګورئ زه دا آپشن دلته آن کوم نو ډایرکټ چې دی ما ته اوس زما ته انټرنیټ وصلېږي. زه اوس له وای فای سره وصل یم نو زه غواړم چې خپل د کیبل په واسطه زه خپل کمپیوټر ته انټرنیټ ورکړم. نو تاسو اوس ګورئ نو ګورئ تاسو وګورئ زه سره کنیکټ شولم. ما ته ویل کنیکټډ وذ نیټورک. اوکې ویلکم بیک. تاسو ویډیو کې در څومره زبردسته طریقه وه یعنې څومره زبردسته طریق وکړه چې ته مو دغه طریقه خوښه شوې وي نو پلیز ویډیو هم لایک کړئ او له ملګرو سره شیر کړئ. هغه ملګري چې له دغه طریقې څخه نه خبر ضرور هغې ته ورسئ تر څو له دغه ستونزې څخه باخبر شي او خپله ستونزه حل کړي. که چېرته لا داسې ویډیوګانې خوښېږي پلیز زما چینل هم درته سبسکرایب کړئ. چې تاسو نه سبسکرایب کوئ ډزنټ میټر هېڅ خبره هم نه ده. زه بیا هم له تاسو سره مینه لرم. هره ورځ تاسو ته داسې خوندورې ویډیوګانې راوړم. تر بلې ویډیو پورې الله پامان. بای بای ټاټا.